السلام علیکم ګلون زده کوونکو ستړي مشایو یو ځل بیا زه محفظ الله اقبالی ستاسو په درانه چوپړ کې یم خو دې کې دامګړې روغ جوړ او خوشاله اوسئ ګلالۍ زده کوونکو موږ او تاسې د تیر لوست کې تر د دولسم فورم په پښتنو باندې پایل وکړ په تیر لوست کې نو تر شپږمې پوښتنې پورې موږ او تاسې پوښتنې د ریاضي د برخې حل کړې راځو موږ او تاسې اوس پې ومې پوښتنې ته په ومه پوښتنه کې داسې پوښتل شوي دي که د تابعه راکړه چې اف ایکس مساوي کېږي نهه کوټان دی یا کوتانجانت ته څشي اته ایکس پر درې فیریود مساوي له څو سره دی پوښتنه په دې ډول پوښتل شوې په ومه پوښتنه کې لیکلي دي چې د اف ایکس تابع مساوي کېږي د څو سره نهه ضرب د کوتانجانت اته ایکس پر درې بیا د دې پیریود مساوي له څو سره دی پیریود مساوي له څو سره دی لومړی ځواب یې موږ تاسو ته راکړی دی په لومړي ځواب کې لیکلی دی چې درې پای پر شپاړس درې پای پر شپاړس دویم ځواب یې راکړی دی په دویم ځواب کې لیکلی دی چې اته پای پر شپږ اته پای پر شپږ او دریم ځواب یې لیکلی دی چې دریم ځواب یې راکړی دی شپږ پای پر شپاړس شپږ پای پر شپاړس او څلورم ځواب یې راکړی دی چې اته پای پر درې اته پای پر درې باندې نو راځو موږ او تاسې د دې په حل باندې پیل کوو چې حل یې مساوي له څو سره دی حال دا چې اف ایکس تابع راکړل شوی دلته اف ایکس مساوي کېږي نهه کوتانجانت اته پر درې ایکس وایي د دې پیریود مساوي له څو سره دی که موږ تاسو تابع ولرو چې وایي مساوي کېږي اف ایکس او دا مساوي کېږي ای ضرب د کوتانجانت بی ایکس نو پس د دې تابع لپاره پیریود مساوي دی پای پر بی مطلقه نو دلته په دې ځای کې د بی قیمت څو دی بی قیمت یې زموږ او تاسې مساوي دی اته پر درې باندې اته پر درې باندې کله چې اته پر درې باندې قیمت موږ او تاسې ته راکړل شوی دی نو د دې دپاره موږ او تاسې څه کوو په دې ځای کې وضع کوو نو لیکو د پیریود مساوي کېږي پای په خپله لیکمه مخرج کې اته پر درې باندې دا مساوي کېږي درې پای پر اته باندې درې پای پر اته باندې که موږ او تاسې وګورو په پورتني ځوابونو کې درې پای پر اته باندې نشته دی اته پر درې پای باندې شته خو درې پای پر اته باندې نشته که چیرته موږ او تاسې د دې سرعتو مخرج ضرب د دوه کړو نو دا به مساوي شي دوه په درو کې شپږ پای پر دوه په اتو کې په تو کې شپاړس نو پیریود یې مساوي د څو سره شو مساوي شو د شپږ پای پر شپاړسو سره نو زموږ او تاسې ځواب چې لاسته راغی شپږ پای پر شپاړس چې موږ او تاسې درېیم ځواب شپږ پای پر شپاړس باندې دی چې لاسته راغلی دی نو شپږ پای پر شپاړس زموږ سم ځواب دی نو وایي دا ځواب زموږ او تاسې سم ځواب دی دا وه اومه پوښتنه چې موږ او تاسې حل کړه رازو اتمه پوښتنه ته اتمه پوښتنه په دې ډول پوښتل شوې ده چې په معادله راکړې ده چې ایکس منفي لس کل مربع پر سل جمع وای منفي پنځه کل مربع پر څلور شپېته مساوي کېږي لس د بیضوي عین المرکزیت مساوي دی له نو اتمه پوښتنه په دې ډول پوښتل شوې لیکو اتمه پوښتنه په اتمه پوښتنه کې بیضوي معادله راکړې په دې بیضوي معادله کې څه راکړې موږ تاسو ته ایکس منفي لس ایکس منفي لس کل مربع پر څو باندې پر سلو باندې پر
رسول باندې جمع واي منفي پنځه کل مربع پر څلور شپېتو او دا مساوي کېږي د یو سره وای عین المرکزیت مساوي له څو سره ده عین المرکزیت مساوي له څو سره ده لومړی ځواب ورکړی دی ته چې ای مساوي کېږي درې پر پنځه درې پر پنځه دویم ځواب ورکړی چې ای مساوي کېږي درې پر اته ای مساوي کېږي درې پر اته باندې او څلور دریم ځواب ورکړی دی چې ای مساوي کېږي د څو سره درې پر لس درې پر لس باندې او څلورم ځواب ورکړی چې ای مساوي کېږي پنځه پر اته ای مساوي کېږي پنځه پر اته باندې وای دا څلور ځوابونو کې کوم یو ځواب سم دی د دې لپاره چې موږ تاسو د دې عین المرکزیت لاسته راوړو نو دلته ګورو حال معادله په څه ډول ده په دې ډول ده چې ایکس منفي لس کل مربع پر سل جمع وای منفي پنځه کل مربع پر څلور شپېته مساوي د یو سره دلته ای مساوي د څو سره دی ای مربع مساوي کېږي د سلو سره او بی مربع مساوي کېږي د څه لور شپېتو سره نو موږ او تاسې د عین المرکزیت دپاره فرمول لرو چې ای مساوي کېږي سي پر ای یا دا مساوي کېږي تحت جذر د یو منفي بی مربع پر ای مربع نو په دې ځای کې ای مربع مساوي کېږي ای مربع مساوي کېږي بی مربع جمع سی مربع نو هغې ته ضرورت نشته هغې قیمتونو ته چې موږ هغې فرمول نه ګټل دارې د دغې فرمول نه استفاده کوو نو لیکو چې ای مساوي کېږي تحت جذر د یو منفي بی مربع څو دی څلور شپېته صورت کې لیکم څلور شپېته او ای مربع مساوي د څو سره دی سلو سره مخرج کې لیکم سل او دا مساوي کېږي تحت جذر د مخرج مشترک چې سل ونیسم نو سل منفي څلور شپېته نو دا به مساوي شي د څو سره ای به مساوي شي د لسو نه چې څلور لاړ شي شپږ دلته پاتې کېږي نه نهو نه چې دغه لاړ شي درې درې پر څو شپږ دېرش پر سل باندې که چېرته موږ او تاسې دا د جزر څخه وباسو نو سرعت راځي شپږ په شپږو کې شپږ دېرش او لس په لسو کې سل نو تاسو ګورئ پورتني ځوابونو کې دلته شپږ پر لس راغی که نورم دا موږ اختصار کړو نو څو به لاسته راشي دا به مساوي شي درې پر پنځه باندې یعنې دوه په درو کې شپږ او دوه په پنځو کې لس نو موږ او تاسو ته ای مساوي څو شو درې پر پنځه باندې په پورتني ځوابونو کې وګورئ درې پر پنځه باندې موږ قیمت لرو بلې لومړی ځواب زموږ او تاسې سم ځواب دی چې درې پر پنځه باندې دی یعنې لیکل شوي ای مساوي کېږي درې پر پنځه نو دلته ای مساوي کېږي نه نو موږ وایو چې لومړی ځواب سم ځواب دی دا وګورئ زده کوونکو زموږ او تاسې اتمه پوښتنه ګولالیز د کون کو نه هم پوښتنه په دې ډول پوښتل شوې ده وې ک چیرته x لوی تر صفر او y کوچنی تر صفر وي د p x y ټکی په کومه ناحیه کې قرار لري نه هم پوښتنه داسې پوښتل شوې ده ک چیرته x لوی تر صفر وسی او y کوچنی تر صفر وسی او وی نو د پی ایکس وای ټکی په کومه ناحیه کې شتون لري لومړی ځواب ورکړی دی په لومړي ځواب کې لیکلی دی درېیمه ناحیه دویم ځواب ورکړی دی چې دویمه ناحیه او درېیم ځواب ورکړی دی چې لومړۍ ناحیه او څلورم ځواب ورکړی څلورمه ناحیه
څلورمه نه وي په کوم ځای کې شتون لري ها x لوی تر صفر ده او y کوچنی تر صفر ده د x چې لوی تر صفر اوسی د پی x لپاره لرو چې x y ټکی کله چې x x لوی تر صفر وي نو مثبت ده قیمت چې ده مثبت ده ها او و چې کوچنی تر صفر اوسی منفی ده و چې ده منفی ده نو مثبت x چې مثبت شو y منفی شو کومه نه هیڅوا څلورمه نه هیڅوا ځکه د x په محور مثبت او د y نو څلورمه نه هي راځي نو موږ او تاسو په پورتنی ځوابونو کې کوم ځواب سم دی څلورم ځواب سم دی چې موږ او تاسو ته راکړل شوی دی وای دا ځواب سم ځواب دی دا و ګرانو زده کوونکو نهمه پوښتنه رازو لسمه پوښتنه ته لسمه پوښتنه په دې ډول پوښتل شوې وي کچیر ته a مساوي 0 سیټ وسی او b مساوي طبيعي عدد وي نو a ضرب b مساوي له څو سره دی څلور ځواب ورکړی دی ته هم لیکل دی لسمه پوښتنه په دې ډول شوې یا پوښتل شوې ده کچیر ته د a سیټ مساوي 0 وسی او بی داسې راکړی وي چې بی مساوي تا ماده دوسی نو ای ضرب د بی مساوي د څه سره دی څو سره دی لومړی ځواب یې ورکړی دلته لومړی ځواب کې لیکلی دی چې صفرو ان دارنګه چې ان طبیعی عدد اوسی دویم ځواب ورکړی دی ښه طبیعی عدد اوسی بل دویم ځواب ورکړی دی چې صفر ان دارنګه چې ان شامل وي په حقیقي عددو کې دریم ځواب ورکړی دی چې صفر ان دارنګه چې ان شامل وي په ناطق عددو کې ښه څلورم ځواب ورکړی دی چې ان او صفر دارنګه چې ان شامل وي په طبیعي عددو کې ښه ګلالۍ زده کوونکو دلته که موږ تاسو وګورو د دوو میټریکسونه موږ تاسو ته راکړی دي نو د دې دپاره میټریکسونه وښه سیټونه دي چې حل ای راکړی دی ای مساوي صفر ای مساوي څه شو صفر دی او بی مساوي دی طبیعي عدد نو د دې د حل دپاره نو لیکم چې a مساوي شو صفر او b مساوي شو د چی سره طبیعي عدد که ونیسم لیکم n نو پس a ضرب د b مساوي کیږي a قیمت څو دی صفر او د b څو دی ضرب د b n نو دا مساوي کیږي څو سره دواړه چې ضرب شي n یعنی دا قیمت لاسته راځي په کوم صورت کې دلته موږ چې دا اوس تعریفو د سلی کو چې دا a ضرب د b مساوي شو د چی سره صفر او n دا رنګ چې n به چی شه اوسی ځکه په پوښتنه کې موږ دلته راکړی دی طبیعي عدد شامل اوسی په طبیعي عدد یا ګډون ولري په طبیعي عدد کې نو زموږ ځواب دا ځواب دی چې لاسته راغلی دی نو تاسو ګورئ په پورته ځوابونو کې لومړی ځواب سم دی صفر او n دارنګه چې n شامل وي په طبیعي عددو کې نو وایي زموږ او تاسو کوم ځواب سم دی لومړی ځواب سم ځواب دی چې موږ او تاسو ته راکړل شوی دی
یو لسمه پختنه ګولالۍ زده کوونکو په دې ډول پختل شوې ده چې په یوه کڅوړه کې لس د سور رنګ لرونکې ګلولې چې په آر سره ښودلې دي او اته شنې ګلولې چې په جی سره ښودلې او دوه تورې ګلولې چې په بی سره ښودلې ښودل شوې په یوه ګلوله څلور وارې په ناڅاپي ډول یعنې کڅوړې ته لاس دننه کوو څلور وارې په ناڅاپي ډول یوه ګلوله راوباسو او بیرته یې په کڅوړه کې اچو نو WRRRR احتمال عبارت دی له یعنی د سور رنګ احتمال پوښتنه په دې ډول شوې یولسمه پوښتنه لیکلي چې په یوه کڅوړه کې سور رنګ ګلولې یعنی آر لس لرو که په آر یې وښیو یعنی او شین رنګ ګلولې اته اوسي پر چې سره یې وښیو اته او تور رنګ که په بي سره وښیو دوه ګلولې اوسي دوه ګلولې وي که چېرته په ناڅاپي ډول څلور ځلې موږ او تاسې د دې نه یوه ګلوله راوباسو او بیرته یې په کڅوړه کې واچو نو W مساوي RRR یعنې څلور ځلې موږ ویلې څلور ځلې مساوي د دې احتمال څو دی لومړی ځواب یې راکړی دی په لومړي ځواب کې لیکلي دي چې یو پر درې سوه یو پر درې سوه دویم ځواب یې راکړی دی په دویم ځواب کې لیکلي دي چې دوه پر یو زرو دوه پر یو زرو دوه سوه او شپږ نوي دریم ځواب یې راکړی دی چې یو پر شپاړس یو پر شپاړس او څلورم ځواب یې راکړی دی چې یو پر یویش پر یو زرو شپږ سوه یویش پر یو زرو شپږ سوه دا د دې احتمال راکړی حل باندې پیل کوو حل ګورئ ګلالۍ زده کوونکو که موږ ګورو سور رنګ څو دی لس دی شین رنګ څو دی څو ګلولې دي اته دي او تور رنګ څو دی دوه ګلولې دي نو پس مجموعه د رنګونو مساوي کېږي د څو سره لس جمع اته جمع هم دوه مساوي کېږي د شلو سره مساوي کېږي د شلو سره د دې دپاره چې موږ او تاسې احتمال راوړو نو وایو پی ای مساوي کېږي پی ای مساوي کېږي د څه سره ام پر ان باندې نو سور رنګ دپاره پی آر به مساوي شي ان مجموع چې موږ او تاسې لاسته راوړله څو شوه ټول شل نو لیکو پی آر آر څو دی آر قیمت لس لس پر شل یعنی ام لس شو لس پر شل دا مساوي کېږي یو پر دوه سره د هر رنګ دپاره موږ کولی شو چې احتمال لاسته راوړو دا چې دلته موږ ته آر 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 راکړی دی څلور ځلې موږ دا راوباسو بیرته پکې اچو او دا آر راوځي یعنې سور رنګ راوځي نو احتمال یې څومره دی چې سور رنګ راوځي څلور ځلې نو د دې دپاره موږ دا قیمت پیدا کړي که شین رنګ ته محاسبه وکړو احتمال د شین رنګ یعنی جی مساوي کېږي شین رنګ څو دي ګلولې اته نو اته پر شل باندې کدا محاسبه کوي دوه په څلورو کې اته او پنځه په څلورو کې شل دومره احتمال دی که چیرته احتمال د تور رنګ راواخلو یعنی د بي دپاره مساوي کېږي دوه دی دوه پر شل نو د دې احتمال څو دی یو پر لس باندې نو دا چې موږ نه څه غوښتی دی موږ نه غوښتی دي دا قیمت یې غوښتی نو وایي احتمال د آر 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 او آر مساوي د څو سره دی د دې احتمال د لاسته راوړلو دپاره چې موږ وګورو چې د دې احتمال څو دی نو لیکم پی آر مساوي څو دی یو پر دوه یو ځلې لیکم یو پر دوه ضرب د بې لیکم یو پر دوه ضرب د یو پر دوه او ضرب د یو پر دوه سره نو پس پی آر یا د دې دپاره چې موږ قیمت لاسته راوړو آر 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 دا به مساوي د څو سره شي دا مساوي کېږي یو پر دوه په دوه کې څلور څلور په دوه کې اته اته په دوه کې شپاړس څو شو شپاړس نو موږ او تاسو ته شپاړس راغی یو پر شپاړس باندې
یو پشپارس قیمت راغه په پورتنی ځوابونو کې منګورو چې یو پشپارس لرو هوکې یو پشپارس قیمت منګو تاسو لرو څوم دې لمړی ځواب یو پر 300 دی دویم یو پر 1200 شپږ نوی دی دریم ځواب یو پر 14 دی نو وایو چې دا دریم ځواب منګو تاسو سم ځواب دی چې د دې لپاره راکل شوی دی ښه ګلالي ځکه اوس منګو تاسو راځو دا څوم و دای رازو دولسم پختنه تا په دولسم پختنه کې داسې پختل شوی دی چې لیکلي دولسم پختنه دولسم پختنه کې راغلی وي کچیرته په یو ترادف کې اول حد یې یو مساوي دوه او مشترک نسبتی یعنی کې یو مساوي منفی یو پر دوه وي او پنځم حد یې عبارت له څو سره دی نو داسې لیکم چې دلته لیکم دا پختنه دولسم پختنه کچیرته په یو ترادف کې اول حد یو مساوي دوه اوسي اول حد دوه اوسي او مشترک نسبتی یعنی کې یو مساوي منفی یو پر دوه اوسي یو پر دوه اوسي نو تاسو څه لاسته راوړئ لیکلي پنځم حد عبارت له څو څخه دی یعنی ا پنځم مساوي څو دی پختنه په دې ډول شوی لومړی ځواب چې دې ته ورکړی دی لیکلی دی چې پنځم مساوي کېږي پنځه لیکلی منفي یو پر څلور منفي یو پر څلور دویم ځواب ورکړی چې پنځم مساوي کېږي یو پر څلور یو پر څلور او دریم ځواب ورکړی دی چې پنځم مساوي کېږي د څو سره پنځه مساوي کېږي یو پر اته یو پر اته او دریم ځواب څلورم ځواب ورکړی دی څلورم ځواب ورکړی چې پنځه مساوي کېږي منفي یو پر اته پنځه مساوي کېږي منفي یو پر اته سره راځو د دې حل ته لیکو حل حل کې یو حد هم رشته دی راسره چې لیکلي دي دوه کیو هم لرو یا نسبت د دوی ترمنځ چې دا د هندسي ترادف دپاره راځي دوه پنځه پنځه په لاسته راوړو لیکو چې ان مساوي کېږي یو ضرب د کیو په توان د ان منفي یو نو دلته لیکم پنځه مساوي کېږي یو دوه ضرب کیو کیو قیمت څو دی منفي یو پر دوه منفي یو پر دوه کل په توان دی پنځه منفي یو ان پنځم حد چې غوښتی پنځه دی نو دا مساوي کېږي د دې مساوات دوه ضرب ده یو پر دوه کل په توان ده څلور نو دوه خپله لیکم مساوي کېږي دوه ضرب ده یو پر شپاړس یو پر شپاړس ځکه راځي چې توان جفت مثبت کېږي عدد نو یو په دوو کې دوه دوه په اتو کې شپاړس نو لیکم چې پنځم حد مساوي کېږي یو پر اتو سره نو دا قیمت زموږ تاسو قیمت دی چې لاسته راغلی دی یعنې پنځه مساوي د څو سره دی یو پر اتو سره په پورتني ځوابونو کې تاسو وګورئ چې پنځه څو دی دریم ځواب سم دی یعنې دریم ځواب زموږ تاسو یو پر اته دی لومړی ځواب دی منفي یو پر څلور دویم ځواب دی یو پر څلور او دریم ځواب یو پر اته او پنځم یو منفي یو پر اته دی دا وګورئ لیز د کونکو زمنګ او تاسو د درېمې پوښتنې ځواب ښه ګورئ لیز د کونکو د لسمه پوښتنه موږ او تاسو څخه په دې ډول پوښتل شوې ده د لسمه پوښتنه په دې ډول پوښتل شوې ده چې وی کچیرته د اف 0.01 x منفی یو مساوي x جمع یو وي نو اف x مساوي له څو سره دی در لسمه پوښتنه لیکلی که اف اف د څو 0.01 x منفی یو مساوي اوسي x جمع یو x جمع یو وی
تاسو چی پیدا که fx مساوی لڅو سره ده fx مساوی لڅو سره ده لومړی جواب ورکړه ده په لومړی جواب کې لیکلی fx مساوی کیږي fx مساوی کیږي سل x منفی سل سل x منفی سل دویم جواب ورکړه ده چې fx مساوی کیږي سل x منفی یو سل یو fx مساوی کیږي سل x منفی یو سل یو دویم دریم جواب ورکړه ده چې fx مساوی کیږي سل x سل x جمع یو سل یو جمع یو سل یو څلورم جواب ورکړه چې fx مساوی کیږي fx مساوی کیږي څو سره لیکلی لاس x منفی یو سل یو لاس x منفی یو سل یو موږ او تاسو ته د دې تابع لپاره دا څلور ځواب راکړي په حل باندې فایل کو لیکو حل دا چې تابع راکړل شوی چې fa 0.01 x منفی یو مساوي کیږي x جمع یو سره نو د دې لپاره موږ څه کوو 0.01 x منفی یو وزکو د ټی سره وزکوی د ټی سره نو دلته ودا 0.01 x کدا موږ په کسر په شکل ولیکو نو د سلی کوم چې یو پر یو x مساوي کیږي ټی جمع یو کتر په سلو کې ضرب کو دواړه لوري په سلو کې ضرب کو ضرب د سلو کې نو پس دلته چې پاتې کیږي x به مساوي شي سل ټی جمع هم سل دا قیمت لاسته راځي دا قیمت راخلو په پورتنۍ تابع کې د x پر ځای وزه کوو د چی شي پر ځای در x پر ځای وزه کوو چې x پر ځای ولیکو نو لیکو fa 0.01 x منفی یو مساوي کیږي x جمع یو سره دا کده سی ولیکم چې f t قیمت دی دا مساوي کیږي x قیمت څو راغلی لسته لیکم چې سل سل t جمع سل جمع هم یو کده ټی په ځای خپل قیمت ولیکم یعنی x دا مساوي کیږي سل x جمع یو سلو یو نو دغه تابع زموږ تاسې لپاره لاسته راغله دا زموږ ځواب دی نو اف اکس مساوي کیږي سل اکس جمع یو سل یو په پورتنی ځوابونو کې وګورئ لومړی چې دی سل اکس منفی سل دی دویم سل اکس منفی یو سل یو دی دریم چې دی سل اکس جمع یو سل یو وایي چې دریم ځواب سم ځواب دی چې موږ تاسو ته لاسته راغلی دی رازو منګه تاسې څوار لسمې پوښتنه ته په څوار لسمه پوښتنه کې منګه تاسې خداسې پوښتلې دي چې د تابع پیریود مساوي له څو سره ده د سې پوښتنه راغلې څوار لسمه پوښتنه په څوار لسمه پوښتنه کې لیکلې دي چې د اف اکس مساوي کیږي اف اکس مساوي کیږي درې کوتانجنت درې کوتانجنت 0.3 x پیریود مساوی له څو سره ده پیریود مساوی له څو سره ده د دې لپاره موږ تاسو ته ځوابونه راکړي لومړی ځواب ورکړه ده په لومړی ځواب کې لیکلی موږ تاسو ته چې 3 پای 3 3 پای په دویم ځواب کې لیکلی دي دویم ځواب موږ تاسو ته راکړه ده دوا پای پر شپاک دوا پای پر شپاک دوا پای پر شپاک او دریم ځواب را کړی دی دریم ځواب لیکل لاس پای پر درې لاس پای پر درې باندې او څلورم ځواب دی څلورم ځواب را کړی دی راته چې درې پای پر لاس څلورم ځواب را کړی دی درې پای پر لاس باندې
حال په حال باندې پیل کو لیکو حال خلکو لاله زده کوونکو که موږ تاسو دلته وګورو دې تابع ته چې اف ایکس مساوي کیږي درې کوټانجنت صفر اشاریه درې ایکس پیریود څو دی نو موږ تاسو لرو چې اف ایکس تابع کول لرو په دې شکل سره چې ا ضرب د کوټانجنت بی ایکس نو پیریود د دې مساوي کیږي د څو سره پای پر بی سره نو په دې رابطه تابع کې موږ تاسو ته د بی قیمت څو دی بی مساوي کیږي صفر اشاریه درې نو پس لیکم پیریود مساوي کیږي پای پر څو باندې صفر اشاریه درې باندې د دې مطلقه چې واخلو دا به مساوي شي خپل مثبت عدد دی پای پر صفر اشاریه درې سرعت و مخرج په لسو کې ضرب کړو نو ټي مساوي کیږي د چی سره ټي مساوي کیږي لس پر پای پر درې باندې نو موږ ته ځواب دا ځواب سم دی یعنی لس پای پر درې د دې تابع پیریود دی تاسو ګورئ په پورتني ځوابونو کې لس پای پر درې لرو هوکې موږ لس پای پر درې لرو لومړی ځواب درې پای دی دوه پای پر شپږ دی دویم ځواب او دریم ځواب لس پای پر درې باندې دی چې موږ تاسو ته لاسته راغلی دی نو په خپلو کتابچو کې پر دې پوښتنو باندې تر دې څوارلسمې پوښتنې باندې بیا یو ځل بیا کار وکړئ تر څو وکولی شئ چې د خپلې خوښې پوهنځي ته لاره ومومئ نور هم په سپېڅلي ذات سپارمه الله مو مل شه وخت مو نیکمرغه